د پاک افغان ترانزیت ټریډ سره وابسته یو تاجر عبدالغفار وای د پاکستان وزیر اعظم عمران خان د روانې میاشتې د 15 تاریخ څخه د چمن پوله څلور وساته د تجارت په مخ خلاص ساتلو اعلان کړی وو، خو هغه تر اوسه نه دی عملي سوی. باید حکومت پاکستان د چمن پوله د تورخم په شان څلور وساته خلاص وساتي که چیرې د افغانستان سره تجارت کچه لوړول غواړي. ځلس د اپریل 2021 په دروازه څلور وشت ګڼټې کېږي، په هفته کې به ورځي، نو د زیات کنجکشن د وجې سه دا شی نسو عملي. انشاءالله په راروانو وختو کې به موږ دې امیدونه ښه ساتو. انشاءالله د اختره بعد امکان سته چې څلېرویشت ګنټې سي، او دا چې څلېرویشت ګنټې سوی ولی نو زموږ خاص کر ګورمنټ ته به ریوینیو ډېر په ښه تعداد باندې په ښه مارجن باندې جمع سوی وی، او زموږ د علاقې او د وطن دپاره به ټریډ چې څونه اوس دی دا به دوګونه سوی وی، که امپورټ دی که اکسپورټ دی. هم د چمن چمبر اف کامرس مرستیال مشر محمد قسیم وای سپاک افغان ترانزیت ټریډ مایدې ابټا او ابټیکا تر اوسه د دواړو دولتونو ترمنځ نه دي لاسلیک سوي، سله امله د دواړو دولتونو تجارانو ته د افغانستان خاوره د منځنۍ شاته او د پاکستان خاوره او هند او مشرقي شاته کارولو کې مشکلات ورپیش دي. نو د دې څه تاوانونه دا دي چې زموږ چې کوم مالونه چې هغه د مسایلو شکار دي، موږ سینټرل ایشیا ته به حیثیت د پاکستان مالو یا د نورو ملکو څخه چې کوم مالونه راځي زموږ رسد سینټرل ایشیا ته نه کیږي، او د افغان تجارانو رسد چې کوم دی هغه پر دې خوا باندې هندو دغه نورو ملکو ته په ډېره مشکل سره کیږي. نو زموږ د دواړو دولتو څخه د تجارانو د چمن چمبر او کامرس له طرفه څه دا خواست دی چې پکار دی چې دغه څلورم پړاو ژر تر ژره راوغوښتل شي او دغه معاهده ژر تر ژره دستخط شي. د دغه دواړو دولتونو په خپل منځ کې تجارتي کچه سالانه 15 ارب ډالرو ته رسولو ژمنې هر وخت کوي، خو د راغونډ سوي اعداد شمار کې دغه کچه تر اوسه در 2 ارب ډالر څخه نه ده لوړه سوې. د چمن د تجارانو سازمان رئیس عبدالصادق وایي پر چمن پوله باندې اسانتیاوې ورکولو څخه پاکستاني مصنوعاتو افغانستان ته په لویه کچه صادرات کېدای سي. د سلور صبح پکښان سيدي هغه زمج ډیر بیسټ فرند افغانستان چې په هغه په منډیالو باندې چلیږي. نو د ګورنمنت سمور همدردانه ده اپیل کو چې د وزیر اعظم چې کم نوټیفیکیشن دی هغه دی بهاله وساتي، پاک افغان بارډر دی 24 ګنټې د تجارت دپاره خلاص کی، چې کم زمج امپورټ ایکسپورټ دی چې زمج کم شان د پاکستان کم شان ایکسپورټ روان دی افغانستان له هغه چې کوم شر ده هغه به بړاو سي، په قومي خزانه کې به په اربو ډالر جمع سي. دلته د پاکستاني ګمرکاتو چارواکي بیا وایي چې تجارت په مخ کې خنډان لرې کولو دوی پوره پوره هڅې کوي، خو د ناکافي سهولیاتو له وجې د چمن پوله څلوروي ساعته تجارت په مخ نسي خلاصوي. پر چمن پوله د ګمرکاتو نوي ودانۍ جوړولو کار روان دی، دغه پر کېدو وروسته به دوی په دا پوزیشن کې راشي چې د چمن پوله څلوروي ساعته خلاصه وساتي. د روان کال د جنوري پر وهم باندې هم د پاکستان یو ستر حکومتي پلاوی چې مشري د وزیر اعظم پاکستان سلاکار ارباب شهزاد کوله چمن پولې ته رالی، چې دوی هم د تجارانو سره په ناسته کې د چمن پوله باندې تجارت په مخ کې جوړ خنډان لرې کولو ژمنې کړي بې. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوا، چمن.